دا اختیار خو لکه د ډي سي پي سره نه دی دا کنه. اختیار د عبدالرشید خان له چا ورکړی چې هغه ماته دا وایي چې تا جرنالیزم کړی دی او ته د شوق په دې یم چې به در سره اکیډمیک ډسکشن هم کوي. پیدل دی یونیورسٹی تاڼې ته 2 غنټې حبس بیجا کې زده وسه غږ چونه رسول د عبدالرشید خلاف بسم کاروي. الله الرحمن الرحیم. دا خیبر ترجمان ټلویزیون قدرمنو کتونکو السلام علیکم. سنگر خان ما او دا وخت تاسو مونږ سره ذاکر رحمان عمرزی صاحب کتلې شي د سوشل میډیا د لارې ډیجیټل جرنالیزم صحافت کوي. په معاشره کې په ډېر هغه ظلمونو باندې आवाज اوچت کړی دی، د مظلوم سره ولاړ دی، د ظالم خلاف آوازونه اوچت کړي دي. څو ورځې مخکې په 400 کې د جمعیت علماء اسلام د بینر د لاندې د حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب په نوم باندې کانفرنس وشو. په هغې کې بیا د دوی سره یوه ناخوشګواره واقعه مخې ته راغلې ده. په دغې باندې ورسره خبرې کوو دا واقعه څه ده او آیا دا خو الارمنګ نه دی د نورو صحافیانو لپاره، د پرنٹ میډیا د صحافیانو لپاره، د الکترونیک میډیا د صحافیانو لپاره، د ډیجیټل میډیا د صحافیانو لپاره. که چېرته کې دا یو الارم وي، یو خطره وي، د خطرې یوه ګنټي وي، صحافیان بیا څه کولی شي؟ ذاکر رحمان صاحب اول خو سره د افسوس اظهار کوم، یو ډیره ناخوشګواره واقع در سره په فرنٹ لاین باندې په کوم وخت کې چې مایک ستا لاس کې ډیوټي دی کوله په دغه وخت کې در سره راغلې ده. نو زه به دا ووایم چې دا یوه ډیره افسوسناکه واقع ده، صرف په تاسو باندې بلکې دا نه ده چې څونه صحافتي برادري ده، د ډیجیټل جرنالیزم خلک دي، د پرنٹ میډیا دي، د الکترونیک میډیا دي، په ټولو باندې دا یو حمله ده. څه به راته ویل غواړئ جي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې سنگر وایي ستاسو د خیبر ترجمان چې کوم ټي وي دی د هغوی یو نړۍ مننه کوم چې تاسو زما د حوصله افزایۍ دپاره د هغې دپاره تاسو تشریف راوړو. نو زه ستاسو ټیم ستاسو یو جهان مننه کوم. بالکل تاسو څنګه چې په خپله انټرو کې ووې موږ له اتفاق پکار دی، نو چې اتفاق وي، اتحاد وي، نو زما په خیال چې بیا به څوک هم زموږ مخامخ نشي راتلی، ځکه موږ یو خدمت کوو. دې کې که تاسو وګورئ خدمت دی عوامي، څنګه چې تاسو دا هم انټرو کې ووې چې موږ د ظالم خلاف ولاړو، دې کې هېڅ دو رایې نشته چې مشکلات به راځي. خو لکه هسې بیسه داسې واقعه راتلل، زما په خیال چې ستاسو بل کوېسچن به هم دغه نو دا ډېره افسوسناکه او د صحافتي برادرۍ له پکار دي چې په دې باندې یو غږ شي، یو اواز شي. صحیح. هسې دا شوي ایګزیکټلی واقع څه شوې ده؟ څنګه وایي دا په شهید اسلام چې کوم کانفرنس و هغې کې زه د کوریج دپاره تللی وم او بیا د نوشیرا روډ باندې دغلته کې ما وی چې زه سټیج ته لاړ شم ریکارډینګ له، ولته کې تھریټس وي، خطرات دي، نو دومره و چې هغه پرېښودل نه چې کوم د جمعیت علماء اسلام کوم سالاران دي هغوی هم زه به ګناه نه کوم، هغوی هم وی چې یاره تھریټس دي او موږ کارډ نه بغیر نه پرېږدو. بیا داسې وشو چې زما کیمرامین کم کارډ و د سټیج کم کارډ وي، سټیج د دوی خپل څه کارډ که نه هغه به یادو. نو دې کې زما کیمرامین کیمره کولو کړی و او موږ کیمره لاس کې و لکه تلو که نه. دې کې ډي سي پي عبدالرشید خان چې کوم د شفقه د ډي سي پي دی هغه د ګاډي نه راکوشو د موبایل نه راغی او دې کې هغه سپی ورته ووایي چې یاره دوی ریکارډینګ کوي او دی دا کوي. دی وایي چې څه نه ریکارډینګ کوي، هسې وایي ریکارډینګ دلته کوي، هلته خو هغه ایریا کې څه دغه نو دغه خو اخ و که نه سټیج اخ و. نو ما ورته ووایي دغه کیمره ده، لکه ما ډېر مهذبه طریقې ته ما وایي سر جي دغه کیمره ده تاسو وګورئ موږ راایستې ده خو موږ ریکارډینګ نه دی کړی. دا یو مهذبه ما سر جي ورته کول لکه وردي یې اچولې وه، نو ما یې خامخا موږ د وردۍ احترام لرو او د دې باوجود زما د کیمرامین نه کیمره راښکي راښکله ډي سي پي عبدالرشید خان بالکل جي هغه راښکله او هغه خپل هلته کې سپی هغلی ورکوي دا بوزه دغه ته وایي تا څه کړي دي، جرنالیزم دې کړی دی، پلان یې دې کړی دی په هغه اوس دې کې دله دا اختیار چا ورکړه چې ته به د ما نه راته پوسټ کوې چې زه به جرنالیزم کړی که نه کړی، لکه ته کیمرا والی یا ته څوک یې که نه، لکه دا هغې نه تاسو خبر یې دارې تاسو ته پته لګي. نو هغه دغه چې کوم لهجه وه ما سره او کوم انداز وي ما خو د پلاني نه داسې فکسټ والی زما خیال دی یادول څوک یادول که نه چې ما خو هغوی نه داسې کړي دي، داسې منډې مې ترې خلاصې کړي دي، ته څوک یاله دا وخوځوه موبایل ته او ډېر په عجیبه لهجه باندې هغه زه نشم ویلی او نو ویل غواړم خو هغه یې موږ ګاډي ته وخېجو، موبایل ته یې وخېجولو سره زما د 2-3 نورو ملګرو سره د ما د کیمرامین او چې موبایل ته یې وخېجولو نو بیا هغې طرف ته یې بوتلو، لکه هغې کې د نور هم ډېرې خبرې وکړې او ما ورته سر کول
چې سرجي دغه کیمره دا ته وګوره دغه یو سوال زبل کوم جی دغه یو سوال زبل کوم یو خو دې ځکه غلط فهمي لګ کلیر کوم چې کله ډیجیټل میډیا راغلی دا فیسبوک سوشل میډیا راغلی دا اوس دا خو د گورنمنت کار دی چې دا ریګولیټ کی کنه دې لپاره په اسمبلی کې به بل پاس کیږي قانون به پاس کیږي بعد دا غینه بیا په ما باندې دا پابندي لګي چې زه صحافت کولې شم زه نشم کولې بل شته نو قانون شته نو بالکل جی لکه ته کم لا د لاندې د کم قانون د لاندې ته په ما پابندي لګي بالکل جی دا ګوره دا ټو د پوینټ خبره تاسو وکړه چې تمانه دا تپوس کې نن خو د ډیجیټل میډیا زمانه ده لکه جرنالیزم هغه یو ځان لکار دی چې چا جرنالیزم کړي پریس کلب سره وابسته وي اذان لا خدا ستا خبره چې دا ریګولیټ کوي به څوک دا به ګورنمنت کوي اختیار خو لکه د ډي اس پي سره نه دی دا اختیار د عبدالرشید خان لچا ور کړی چې هغه ماته دا وایي چې تا جرنالیزم کړی او ته د کمې کمپنۍ سره کم نو زه دا وایم چې زه سوشل میډیا ودا ماته موبایل داسې کوي دا خو ما سره نو ځکه زم وي سوشل میډیا ودا خو سوشل میډیا خو ما سره دا راجب کړه دا د عبدالرشید خان خبره وا مونږ جی او هغه کې بیا یو ډیسپیرا پاسي هغه زمانه کیمرا خو یو کیمرا او موبایل مخلی جی او هغه ځان سره یو پولیس والا کوي نه دغه نه دی جی زه شاک پدې یم چې به در سره اکیډمیک ډسکشن هم کوي بالکل جی دغه ډسکشن دغه ټول صورتحال داسې استعمالي چې لکه زېما دا دغه زېما او نور څوک لکه داسې څوک نشته زب وګنټه د ما سره کسان کړل زما کیمرا زما موبایل زما ټول چې کوم د کیمرې سامان وغیرہ هغه پولیس والا لور کړو او موږ پیدل وو سټی تاڼې ته وګنټه حبس بیجا کې زده وساتلم زما کیمرامین په حوالات کې بند کړو ځکه نو بند او کیمرامین په حوالات کې بند کړو زما چې د کم د جمعیت علماء اسلام دوه کارتونه نور وغیم یو حوالات کې بند کو وګنټه زه تاسو دا کومه زه د ډي آی جی نه دا پښتنه کوم زه د ډي پی او صاحب نه زه آی جی صاحب نه وزیر اعلی صاحب نه دا ډیمانډ کوم چې زه پکما تحت باندې پکم قانون په تحت باندې لاندې زبوتلې ما او وګنټه زه د کیورج نه درو کو کړل ما زما کیمرا د غوی په حراست کې وا زما موبایل د غوی په حراست کې دغه کیمرا وا لس پیری ما وته وی تو ګوره کته چې د ریکارډینګ کړی نه مجیدی کو ته بار بار وای چې لکه ته ما به لکه په کم کیپاسټی کې دا دغه وخت کې دغه وخت مناسبت هغه تماوي لکه څه پابندي وکنه نو زه د ډي آی جی صاحب نه تاسو په وساتت باندې چې دا کم زیاتې ما سره کړی دی حبس بیجا کې زه ساتلې ما زه د ډي پی او وقاص خانم دا مطالبه کوم چې عبدالرشید خان څه په کم دغه کې ما ته دا ویلي دي چې او دا کوم خبرې کوم چې تاسو وی جرنالیزم کړی دی نه دی کړی ته څوک چې تمانه دا تپوس پکې د دې خپل ادارې دی مانه باغه تپوس کوي نو زه دغه مطالبه لرم تاسو په وساتت باندې صحافتي برادرۍ ته وایم که تاسو نن یو نشه نن چې تر علي زستا شکریا دا کوم زما غږ رسه د څه زه ارچا ته دا وایم که زما غږ چونه رسو د عبدالرشید خلاف کاروي نشو نو مزید به زمخ کې زم ان شاء الله تعالی ٹھیک ده قدرمنو کتونکو د تاچسنا واقعیا مخه تراغلی رامه خو دې باره کې چې کوم ورجن اورېدلې و نو هغه خو د دې ډیر زیات مختلف دی د سره خو ډیر زیات خوفناک څه شوي دي لکه یو ځای کې د کیمرا راویستلې د ریکارډینګ کوي داسې هم نه ده چې یو عام کس دی حالانکه یو عام کس ته هم دا تر څو چې سوشل میډیا ریګولیټ شوي ني هر سړي ته حق حاصل دی چې هغه مایکرو کوم موبایل راوباسي هغه ریکارډینګ کوي هغه ته زه بالکل صحافي یم تر څو چې دا ریګولیټ شوي نه وي تر څو ریګولیټ شوی نه د دې لپاره بل نشته دی قانون نه دی پاس شوی نو سړی په کوم کیپاسټي کې بیا یو سړی نه کیمرا اخلي هغه بیا په حوالات کې اچوي دا یو ډېر لوی سوال دی دا باونډریز چې دي د ډیوټي باونډري او د هغې نه چې د بل کوم دا بلر ولې شوي دي څه وجه ده یو سړی په وردی کې دی هغه بیا په جرنالیزم باندې لیکچر ولې ورکوي هغه په کوم کیپاسټي کې یو سړي نه تپوس کوي چې تا جرنالیزم کړی دی او دا نه دی کړی کیپاسټي څه ده دغه یو ډېر لوی سوال خبره جی تاسو اجازه باندې زه کوم د خیبر پختونخوا پولیس د 400 پولیس دا حالت جنگ کې د فرنٹ لاین باندې جنگ کې موږ همیشه ستاینه کړې ده د هغې قربانو ته موږ ډېر په ښه نظر باندې ګورو ډېر لوی قربانۍ دي او زما په خیال چې څومره قربانۍ د خیبر پختونخوا پولیس د 400 پولیس شهدا ورکړي موږ پروګرامونه د هغې کور کړي دي او د هغوی بهادرۍ ته موږ سلوټ پیش کوو مخکې هم پیش کړی دی او بعضې خلک پکې داسې چې هغه داسې وي چې هغه بدرنګ مخ د پولیس مخې ته راوړي د دې نه علاوه به زه ستاسو د دې کیمرې په شیشه دا هم وایم چې په دې کې ایم پی ای الحاج اجاز خان چې کوم د جمعیت علماء اسلام ایم پی ای دی هغې کې ډېر مهم کردار وکړو زما په رهایۍ کې زه به دا شکریا خان جي دانشمند صاحب چې کوم جنرل سیکرټري جمعیت علماء اسلام
مفتي امجد جی تاسو بخنه سره تاسو رهایی وشو کنه تاسو را چې کوم څه شوی هغه خلاف څه کاروایی وشو رهایی خو مطلب نه لري بالکل هغه کې خو چې مام کال کړي ورا وته او خو زه دا نوم ځکه غشتل غواړم احتراما خو لکه زه دا وایم چې ما سره چې څه شوي د هغې جواب طلبي نه ده شوې د مفتي امجد خان صاحب د حاجي دانشمند صاحب ډاکټر الهي جان صاحب د دوی ټولو زه شکریا ادا کوم چې هغوی مختلف کالز وکړل او دومره د هغې په هغې باوجود زه دا وایم د اجاز خان دا چې څومره جمعیت علماء اسلام چې کوم مرکزي ځلي کوم رهنماګان دي د هغې باوجود چې کوم دی زه چې کله جلسه ختمه کړه نو بیا زه را پرېښودم د کارونو باوجود د دومره پریشر باوجود هم ډي اس پي عبدالرشید خان دا دغه کړی چې زه نه را پرېښودم حبس بیجا کې 7 ګنټې جي نو زه د دې ټولو شکریا د هغې باوجود ادا کوم خو زه د ریکارډینګ نه زما د کیمرې زما د صحافتي کوم کیریر دی د 10 کالو د هغې بې عزتي شوې ده